پتیار کے ہم رنا تپاتے شوے افغان سے پتیار کے ہم رنا تپاتے شوے سوک چی ہم در سر خوا تپاتے شوے پتیار کے ہم رنا تپاتے شوے سوک چی ہم در سر خوا تپاتے شوے حق خلق چی تشا تک ولے حق خلق در نشا تپاتے شوے هغه خلق چې د شاته کولې هغه خلق در نه شاته پاتې شوی مننه او بس په ما پسې د پریم نه راوځي خو دا تصویر دې صرف ساته پاتې شوی بس په ما پسې د پریم نه راوځي خو دا تصویر دې صرف ساته پاتې شوی که دنیا سپوږمۍ ته وخته نولې دا جهان چې ستا خندا ته پاتې شوی که دنیا سپوږمۍ ته وخته نولې دا جهان چې ستا خندا ته پاتې شوی یو غزل وایم کلری را نوړې حواله ک پتنګ شیرونه ډیر دی خدا شیر د چا بس ورته ډالې دی چې څوک اورېده غواړي کلری را نوړې حواله ک پتنګ خو تار دی زما لاسو کې دی بیا لکه پتنګ کلری را نوړې حواله ک پتنګ خو تار دی زما لاسو کې دی بیا لکه پتنګ که غواړم چوتوم دی او که نه غواړم نو نه که غواړم چوتوم دی او که نه غواړم نو نه اوس ته په مثال داسې اشنا لکه پتنګ که غواړم چوتوم دی او که نه غواړم نو نه اوس ته په مثال داسې اشنا لکه پتنګ عوام یې لکه پړقې ماشومان وهي ولاړ دي عوام یې لکه پړقې ماشومان وهي ولاړ دي د بل په چک ګډېږي یو باچا لکه پتنګ عوام یې لکه پړقې ماشومان وهي ولاړ دي د بل په چک ګډېږي یو باچا لکه پتنګ او داسې چې ازل نه د یو بل په اوبو بار یو داسې چې ازل نه د یو بل په اوبو بار یو سیلی به مو په کار وي خامخا لکه پتنګ او ژوند لکه د سوی د یو غار دپاره نه دی ژوند لکه د سوی د یو غار دپاره نه دی د برې نه لیده غواړي دنیا لکه پتنګ مننه ژوند لکه د سوی د یو غار دپاره نه دی د برې نه لیده غواړي دنیا لکه پتنګ او زنګیږي تورې زلفې یې په مخ لکه زونډي جهانه بازي ښکلې کړي ادا لکه پتنګ